رنا رنا بکړی زړه د جهان دارالعلوم افغان دارالعلوم افغان دارالعلوم روشان دی وی تل د لمر په شان دارالعلوم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أحسن الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويدع به آخرين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز سامعينو، درسنا مخکې درته السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته وایم. ثانیاً د یو داسې موضوع په اړه خبرې کوم چې نن سبا اکثر مسلمانان بلکې ټول مسلمانان د هغې د وجې نه مغلوبه دي، او هغه موضوع ده په اجتماعي توګه سره د مسلمانانو د مغلوب کېدو اسباب. معززو سامعینو، که موږ تاسو د جغرافیې د لحاظ سره وګورو نو په دنیا کې 50 اسلامي ملکونه دي چې د ټولو دنیا د قومونو نه د دوی قوم زیات ده، او دوی د دنیا په داسې ځای کې پراته دي چې د هغه ځای نه ټوله دنیا کنټرول کیږي. هوایي، بحري او زمیني لارې ټوله د دوی په ملکونو باندې دي. که چیرې دوی وغواړي نو دوی په یو ورځ کې د دنیا هوایي، زمیني او بحري لارې بندولی شي. او که د اقتصادیاتو له پلوه ورته وګورو، د دې دنیا په دې وخت کې د ټولو غټه سرمایه تیل دي، او دا ټول د مسلمانانو په ملکونو کې زیات دي. تیل، پټرول، معدنیات او همدارنګه نور قیمتي شیان دا ټول د اسلامي ملکونو کې زیات دي. او د مسلمانانو داسې یو فوج ده چې هغه په یخني، ګرمي، دښتو، صحرا او بیابانو کې جنګېدلی شي، خو د کافرانو داسې یو فوج ده چې بعضې په یخني، بعضې په ګرمي، بعضې په دښتو او بیابانو کې نشي جنګېدلی. خو بیا هم که موږ وګورو مسلمانان نن مغلوبه دي، د دې اصلي وجه څه ده؟ حالانکه که موږ خپل په تاریخ باندې نظر واچو، مسلمانانو ډېرې غټې غټې حکمرانیانې کړي دي، لکه قیصر او کسرا، په وچه او په سمندرو د دوی حکمراني وه. خو د دې یو څو سببونه دي. لومړی سبب دوی د اسلام او قرآن نه لرې دي. معززو سامعینو، الله جل جلاله فرمایي: یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافه. ای مسلمان، ای هغه کسانو چې تاسو ایمان راوړی، تاسو په اسلام کې پوره پوره داخل شئ. د صحابه کرامو د کم تعداد باوجود او د کم وسایلو باوجود الله جل جلاله دوی ته ولې بارځه کې غلبه ورکړې وه؟ دا وجه چې دوی د اسلام هر حکم په ځان بیچونو چې رامنئ. د 314 بدري مجاهدینو 0 مسلح او تجربه کار کافرانو ته شکست ورکړ. په بل ځای کې 3000 مسلمانانو 2 لکه کافرانو فوج ته شکست ورکړ. دا وجه څه وه؟ حالانکه دوی سره نه جدید اسلحه وه، نه ورسره تیل، پټرول، معدنیاتو، نه ورسره مضبوطې لښکرې وې، نه ورسره غټ غټ طاقتونه وو، خو بیا هم هر ځای کې دوی په کافرانو باندې غالبه وو. د دې وجه دا وه چې د اسلام هر حکم پلي کوو او د اسلام هر حکم یې په ځان بیچونو چې رامنئ. راځم دویم سبب ته. دویم سبب بې اتفاقي ده. معززو سامعینو، الله جل جلاله په خپل قرآن کریم کې فرمایي: انما المؤمنون اخوه. بېشکه یو مؤمن د بل مؤمن ورور ده. او د بخاري او مسلم شریف حدیث ده، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: المسلم اخو المسلم. یو مسلمان د بل مسلمان ورور ده، نه به ورته تسلیمي او نه به کفار ته تسلیمي او نه به ورباندې ظلم کوي. او ټول مؤمنان د یو جسد په شان دي. که چیرې د جسد په یو عضو درد وي نو ټول بدن درد ورسره کوي، او که چیرې د مسلمان پر یو ملک باندې ظلم کیږي نو ټول مؤمنان ورسره ځورېږي. که نن سبا په اسلامي ملکونو کې څومره قتل عام روان دی، څومره جنګونه روان دي، ټول د دوی د بې اتفاقي د وجې نه روان دي. د دوی د بې اتفاقي د وجه د اندلس 700 کلنه باچي د دوی د لاس نه وتل، د دوی د بې اتفاقي د وجه د هندوستان 1000 کلنه باچي د دوی د لاس نه وتل، د دوی د بې اتفاقي د وجه په بغداد کې 1 کروڑ او 6 لکه مسلمانان شهیدان شول. اخر دا وجه ده چې موږ نن سبا مغلوب یو، موږ نن سبا کافران پر موږ باندې ظلم کوي. همدا وجه ده چې کله کافران د رسول الله صلی الله علیه وسلم استهزاء کوي، کله د قرآن کریم سپکاوی کوي، کله په صحابه کرامو رضوان الله علیهم اجمعین باندې سپکاوی کوي. مونږ اصلي وجه دا ده چې مونږ نن سبا بې اتفاقه یو.
زه دلته نن دا وایم که چیرې مسلمانان نن په اتفاق سي یو موټی سي د دنیا یو کفري ملک هم دوی ته شکست نشي ورکولی او که چیرې همداسې بې اتفاق وي څه چې په لاس کې لري او څه ملکونه چې په لاس کې دا به ټوله د لاس نه ووځي. راځم درېیم سبب ته. درېیم سبب د کفارو سره مشابهت کول دي، که هغه په اخلاقو کې، که هغه په شکل و صورت کې، که هغه په جامو کې. الله جل جلاله فرمایي څوک چې د اسلام نه واسې بل دین غوره کوي او اختیاروي دا به الله جل جلاله هیڅکله د ده نه قبول نه کړي او دی به په آخرت کې له نقصان مندونکو نه وي. او همدارنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي من تشبه بقوم فهو منه. څوک چې د قوم سره مشابهت کوي د قیامت په ورځ به حشر د هماغه قوم سره وي. مونږ خپل اسلام شته، خپل پیغمبر مشته، خپل کتاب شته، خپل مذهبي طریقې مشته، خپل تهذیب او ثقافت مشته. اسلام یو کامل دین ده، د مسلمانانو د هر اخ دپاره یو مکمله ضابطه حیات موجود ده. په غم خوشحالي کې موږ کفار ته په هېڅ څیز کې محتاج نه یو. زه مسلمانانو ته دا وایم چې تاسو کله لیدلی چې یو کافر زموږ په رقم لباس اغوستی، کافر زموږ په رقم ویښته پرېږي، لیکن مسلمانانو ته نن وګوره د کفارو په شان ته لباس کوي، د کفارو په شان ته سرونه جوړي، د کفارو په شان ته ګیرې جوړي. همدا وجه ده چې موږ نن سبا مغلوبه یو. که موږ د کفارو سره مشابهت پرېږدو او خپلې لارې انتخاب کړو نو الله جل جلاله به موږ ته بیا د پخوا په شان غلبه راکړي. نو الله جل جلاله په دې خبرو اول ما ته ثانیاً تاسو ټولو د عمل کولو توفیق درکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.